السلام عليكم رونو سنگاي هيا ٹھیک ٹھاک ادي هاني ما دا يومنا نيوز لطرفا يو وڑا شانتي ويديو دا سر جوڑو ختم وي بينا و بلکه مرگرو سر شير كي چه دا اورسي ماه كي دا بي هور كي چه نن کما سانحه شوي دا او پا پولیس لین بانده دي شرگرد ورغل دي خودکش دا ماكي کرده دا پا مونس كي دا غرمي پا مونس كي شوي دا پا جمع كي ناغي كي تقريبا 32-35 زمان كم پولیس رونه چه دي آغا شهيدان شوي دي او دا غشان دي پا كي لا تعداد زخميان شوي دي چه کم پا غا جمع كيو نو دا غي دا پار يو خصوصي ویڈیو دا دي وقت كي زمان چه کم مرگر دي پي خور كي اغم ما ترينگو كو خلان كي ما دا سي ویڈیو چه تا نا جوڑا کرا پا پیلا زل جوڑو ستوڈیو كي اخبل ستوڈیو كي ناس دي ما نو ما تا سر دا رس شیر کوم دا لگ مخ كي شیر كي مهرباني بھائی زما دا پارا نا اغا کم غرون چه زخمیان دي دا غي دا پارا خاص کر اغي كي دا سا علا دير زیاد سخت دي سخت پا دي دي چه زخمیان دي نو اوسوس ما تا تقریبا مرگری رنگو کو چه یرا کم از کم دو دری پا کی نورم شیدان شو پا حق و رسید اللہ فاک دا اغي مغفرت نصیب کی آمین نو اغي دا پارا خصوصی مونگ دا ویڈیو جوڑا کلا اغماتی چه تا جوڑا کلا دیر مرگرم جوڑا کلا اللہ پاک دی سوشل میڈیا والا سر خو کی دا کم ورکران چی دی کم یوٹیوب والا دی اغي خپل کوشش کی چی دا ویڈیو مونگ جوڑا کلا اغي دا پارا یو خاص او نیگیٹو چی بلڈ گروپ تا چا دی کم دا الارچ خوا تا چی دی خیر دل سب باسی لکم دی اغي تا دا وین دیر زیاد ضرورت تی ڈاکٹرانو صاحبانو ویلو چی اغي تا او نیگیٹو ضرورت تی نو آغا مرگرو تا زما درو هست دی چه کم زما دا آواز اوری یا کو مثلا یو مرگری اوری او دا آغا تا پتا لگی چه با پی خور که زما مرگری دا آغا تا دا او نگیتیو ضرورت دی نو کوشش اوکے چه اسپتال تا زان ورو رسوه او دا کم بلد چه دی او نگیتیو دا آغی لور که تاسو یو حسد جاری یا دا بل دی وقت که پی خور چه کم دی نو آغا پا دیر غم بانده دی پیښور نه بلکې مونږ ټولونه د هغې ډېر مذمت کوو په هغې باندې ډېر زیات خفه یو چې کم از کم داسې نه دي په کار چې ته راځي په جوماتونو کې مونږ د ته ماکې کې بل زمونږ بچي یتیمانان کې زمونږ خویندې کونډې زمونږ کوم پلاران چې دي نو هغې د زامنو نه خلاصې نو دا ته ښه نه کې حکومت سره زمونږ دې باره کې ډېر زیات دغه دی دا مرسته دا مونږ هغې سره د ملګرتیا واپیل کوو که هغه هر یو حکومت دې وخت کې که هغه ټایم کې مونږ هغې سره پوره ملګرتیا کوو ځکه چې زمونږ د ګلونو ښار چې کم دی پېښور نو هغه بیا یو پیره په هغه د بارودو په دغه باندې په باران باندې لون شو نو ډېر زیات پې خفه یو ورونو ویډیو ډېره نوږ دومه داسې کار وکړئ چې دا به شیر کې مخکې ملګرو ته دا ورسوئ چې هغې کم از کم او نیگیټیو د چای نو چې د هغې دغه وکړي د ورکول انتظام وکړي کوم چې خو شي مثلا بخشو پل شو یا ناګومان شو دغه طرفونو ته چې څوک مرګري نو هغې ته دا اطلاع ده چې تاسو لاړ شئ زر کوم چې په الارچ کې دې وخت کې ډېر زیات تکلیف دی وته ډاکټرانو صاحبانو ته او بل زما هغه کسانو ته هم ضرورت دغه دی دا اپیل کومه اعلان وته کوم چې کوشش وکړئ چې کم سړی لږ لکه خدای نه خواسته ایمرجنسي وطنی نو هسپتال ته مه ورځئ چې دا ډاکټران چې دي نو دا هغه کم شهیدان چې دي هغې هغه ټریټمنټ سي وکړي دا سوري زخمیان چې کم دي د هغې ټریټمنټ لږ سي وکړي که نه صحیح طریقې سره چې هغې لږ خینډل کړي نو تاسو ته درخواست دی چې هسپتال ته اسې بېسه مه ورځئ رش مه جوړوئ ځکه چې هلته پولیس والا هم راغلی دي نور خلک هم راځي اوس زما په خیال سو دا ټایم اوس سو وزیر اعظم صاحب هم اوس زما په خیال را روان دی نو تاسو کوشش وکړئ چې هلته ورنشئ د ویډیو شیر کې او چې د کم سړی او نیگیټیو ګروپ وي نو که هغه د چار صدی کو هغه د رزړو درځي خیر دی ځان له ګاډیو کې هلته ورشئ خپل دعاګانو کې میاد ساتئ ضرور ورشئ جی دا زما تاسو ته درخواست دی بلکه د ټولو تنظیمونو ته ما درخواست چې خپل خپل اوس دغه وکړي مخکې زر زر چې هغې ته ورسي ملګرو ته ورسي او هغوی لاړ شي خپل بلډ الارچ کم ایمرجنسي ګیټ چې دی هلته دې ورشي هلته به انشاءالله کسانو ته ولاړي نو چې بس وینه وله ورکړي او زمونږ د دې کم چې اوس زخمیان رونه دي د دې لږ ټریټمنټ صحیح طریقې سره وشي
بولو دعاګانو کې میا ساتي جی. السلام علیکم.